دغره په سر ټریکټرو چابینه وا چې پټه کې سٹارټ اوما لا دغره سره مې راټو په مارک بوجه د پکوچې ور پرې وته ما په دغره سره مې ناری کړې مور مې نو ورندې مې غاغ نه راکا ونه په دغره په سر دې نوټانو خامي ورخې دې لو پټې پرنګ وینا په دغره سره مې راټو په ما پسند اباسم کې پرې وته ما په دغره سره مې راټو په بوډا لګه او په شمړو او داس کې وینا